السلام علیکم دوستانو، نن در سره یو داسې عمل شریکوم چې انشاءالله د دې عمل وظیفه چې تاسو وکړئ. یوه کوچنۍ وظیفه ده. د دې وظیفې په برکت سره به الله تعالی ستاسو هر حاجت پوره کړي. چې څومره له څومره ډېره وخته دا حاجت وي نه پوره کېدی، انشاءالله پوره کېږي. فرض که ستاسو په زندګي کې د رښتې حاجت ده، هغه رښتې حاجت چې مثلا تاسو بار بار د هغه لپاره د مرکې لپاره تللي، خو هغه له هغه طرف څخه ریجکټ سوی، کینسل سوي، انشاءالله دغه وظیفه چې وکړي له دې نه بعد به هلته هغه ستاسو رشته وکیسي. یا یو انسان د مثلا د مال او د دولت لپاره ډېرې وظایفې کړي دي، دغه یو حاجت دی په زړه کې لري چې الله ما ته خپل کاروبار، خپل روزګار راکړي، د بل له محتاجي، له فقر، له مسکنات، له غریبي، له ذلت، له خوارۍ، له دې ټولو څخه الله ما ته نجات راکړي. دا حاجت که انسان پوره کول غواړي، د دې یوې وظیفې په برکت سره به یې الله ورپوره کړي. او د دې وظیفې داسې عمل ده، دا وظیفه د ماخستن له جمع بعد کېږي، انشاءالله تر سهاره پورې به د الله تعالی هغه ټول مشکلات حل کړي، ځکه چې الله پر هر څه قادر ذات ته کن په یکون کې هم کولی شي، د سترګو په رب کې هم کولی شي. الله ته هېڅ زور نه غواړي، الله چې ده بغیر له اسبابو د انسان کار برابروي. یا یو انسان په زندگی کې د نوکری حاجت لري، یا یو انسان په زړه کې د کامیابی په امتحان کې دا حاجت لري، یا یو انسان په زړه کې داسې یو بل جائز مقصد لري، د هغه د پوره کولو لپاره دوستانو عزیزانو دغه یوه وظیفه دې وکړي. زه هغه انسان ته دا اطمینان ورکوم چې سل فصله کې به ستا دا حاجت پوره کېږي، خو شرط دا ده که ستا یقین ورباندې مضبوط وي، ستا عقیده ورباندې مضبوطه وه، دا وظیفه چې ته وکړې الله تعالی به ستا حاجت ضرور در پوره کوي. له دغه وظیفې سره 4 رکعاته نفل دي، 4 رکعاته، او د دې 4 رکعاتو نفلو ثواب هم درښایم. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي څوک چې د ماخستن له لمانځه نه بعد له جمع وسي وتر وکړي، له هغه نه متصل په مسجد کې 4 رکعاته نفل وکړي، الله تعالی به دومره ثواب ورکړي لکه د لیلة القدر په شپه کې چې کړي. لیلة القدر شپه کې د یوې شپې عبادت د 80 کالو عبادت ثواب لري. نو څومره اسانه کار ده، د 80 کالو عبادت ثواب په 4 نفلو باندې ګټل څومره اسانه کار دی، هېڅ ګران کار نه. او بل دا ضروري نه ده چې یوازې بیا خامخا په مسجد کې کوي، ځکه چې بل حدیث کې راځي چې نبي علیه الصلاة والسلام چې ویدېدی ماخستن تر ویده کېدو مخکې 4 رکعاته نفل یې وکړلو، بیا ویده سو. نو اوس یې په کور کې هم کولی شي 4 رکعاته نفل، مسجد کې هم دا وظیفه کور کې هم کولی شي، مسجد کې هم. زنانه یا کور کې هم کولی شي، مسجد ته خو زنانه نشي تللی. زنانه لپاره په کور کې د ماخستن له لمانځه نه بعد طریقه یې درته ښایم، ښه ورته متوجه سئ، په غور سره به کوئ او په یقین سره به کوئ. دا به راسره لیکلي، مثلا دا به دغه راکوئ اطمینان چې دا وظیفه مو کوو په ښه توجه سره، انشاءالله ستاسو دغه حاجت به پوره سي، بیا به دعا یې راته کوئ. ماخستن لمونځ چې وکړئ، ماخستن له لمانځه نه بعد یا لږ وخت بعد یا زیات وخت بعد، مثلا ستاسو مرضي وه چې بېدېداست تر ویده کېدو مخکې 4 رکعاته نفل وکړه، که په 2 رکعاته یې کوې که په 4 کوې، ښه خبره دا ده په 4 یې وکړه. دا وظیفه کوشش وکړئ نن د جمعې په شپه باندې یې وکړئ، انشاءالله د جمعې په شپه باندې ډېر ثواب لري، او د انسان حاجت هم زر پوره کېږي. که جمعې په شپه نه سې کولی، په نورو شپو باندې هم کولی سي، په دې کې کوم مشکل کار نه ده، خو د جمعې په شپه باندې ثواب زیات لري، د جمعې په شپه باندې د انسان حاجت زر پوره کېږي. کله چې 4 رکعاته نفل وکړو، لکه سنت دا رقم دي 4 رکعاته سنت دي ماسپښین، نو خالي داسې وکړه نیت د نفلو کې وتړه، هغه رنګه لمونځ ده. 4 رکعاته لمونځ چې دې وکړو، پر هغه ځای باندې کښېنه، ولاړېږه مه، دا وظیفه شروع کړه چې اسانه وظیفه ده، انشاءالله حاجت به دې پوره کړل شي، انشاءالله ضرور به پوره کېږي. اولین په ښه توجه سره 11 واره درود شریف ووایه. درود شریف په دغه شپه باندې بې انتها زیات ثواب لري. 11 واره دې ووایي، له هغه نه بعد 115 واره دا نوم د الله تعالی ووایه. ورته ګوره زه یې درښایم: الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد. دا ووایه. له هغه نه بعد 100 واره یا فتاحو یا فتاحو یا فتاحو. له هغه نه بعد 100 واره یا منانو یا منانو یا منانو. له هغه نه بعد په پای کې 100 واره قل هو الله شریف. دا 4 وظایف داسې دې کله وکړو، له هغه نه بعد په پای کې بیا هغه درود شریف 11 واره ووایه چې اللهم صل اللهم بارک ده. موږ او تاسو په لمانځه کې وایو شناخته لمونځ.
شناخته درود شریف داسې دی وویل. هغه نه بعد په ډیره توجه سره الله تعالی ته لاس پورته کړه، د خپل حاجت لپاره، د خپل مقصد لپاره دعا وغواړه، الله تعالی به ستا دعا قبوله کړي. خو یاد ساته دا وظیفه چې کوې سر لاندې وځړوه، سترګې پټې کړه، په داسې ځای کې دا وظیفه کوه چې هلته څوک نه وي، د چا رش کش ګڼه ګوڼه تګ راتګ نه وي. نو دا وظیفه به ښه په توجه سره کوې دا وظیفه داسې وکړه مثلا فل توجه ټوله مکمل به دې وظایفو ته وي، دنیا له خوا به دې خپل سوچ و فکر ټول رامنع وي. نو دا وظیفه چې ته کوې دا وظیفه ستا پر بدن باندې بیا تاثیر کوي، ستا پر دماغ باندې بیا تاثیر کوي، ستاسو پر زړه باندې هم. هغه زړه چې نه نرم کېږي هغه به نرم سي، هغه زړه چې خفګان لري خوشحاله به سي، هغه زړه چې سکون نه لري سکون به الله ورکړي، هغه زړه چې بېقرار وي قرارتوب به الله تعالی ورکړي، هغه زړه چې غمګین وي خفګان کې ټینشن کې خوشحالي به الله تعالی ورکړي د دې وظیفې په برکت سره. او له هغه نه بعد یاد ساتئ چې وظیفه دې مکمل کړه، دعا دې نه وه کړې، دا خپله تڼۍ خلاصه کړه، په دې ګریوان کې یې جوف کړه، پر خپلو دواړو لاسو باندې یې جوف کړه، پر ټول بدن باندې راتېر کړه، الله تعالی به شفا هم درکړي. دا وظیفه دې وکړه، په پای کې ضرور خامخا دعا خو تر 5 منټه کمه مه کوه، په ښه توجه سره په داسې عاجزۍ سره یې وکړه چې بالا نه یې، نو انشاءالله دعا به دې الله قبوله کړي او پر زندګي به خوند واخلي، هر حاجت به دې الله تعالی پوره کړي.